د بدن چې کم باقی اندامونه دي د هغې خیال ساتل، لاسونه خپې د دې به هم خیال ساتې، دې باندې به هم ګناهونه نه کې، لاس به د ناروا سیزونو د نیولو نه او خپې چې کم دي ناروا سیز طرف ته تللو نه به منع کې، دغه شان د بدن نور اندامونه یعنی په دې لاسونو باندې به غلا نه کې، په دې خپو باندې به د غلا طرف ته نه ځي، په دې خپو باندې به هغه ځای ته ځان نه رسي چې کوم ځای کې د رب نه فرمانی کېږي، په دې لاسونو باندې به هغه څیز نه راخلي چې هغه د شریعت په نگاه کې ناروا او حرام وي، ځان به تېنه ساتي. زموږ استاسو خلک اکثر لاسونه غلط استعمالوي، خپې غلط استعمالوي او دغه رنګې ناروا کارونه پې کوي. هم دغه قشان درو جماعتی په وخت کې چې ستا کمه خیټه ده د شک او د شوبې چې کم سیز وي د حرامو شک شوبه پکې وي، خپله ګیډه به د هغې نه محفوظ ساتي، دا د ګیډې حفاظت دی. ډېر خلک حفاظت نه کوي، نو دا به ته د حرام خوراک نه به د دې حفاظت کې، بلکې دې ته به حلال خوراک ورچی او د دې به خیال ساتي. دا ټول اندامونه د الله سبحانه و تعالی د طرف نه موتا سره یو امانت دی، د دې ټولو به خیال ساتو، بیا خصوصا خاص کر پر رمضان المبارک کې به انتهائی زیات خیال ساتي. هم دغه وجه ده چې د قیامت په ورځ به د انسان ژبه دا بند دی. قرآن کې الله فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. د قیامت په ورځ به د هر انسان ژبه بندي، په هغې به مهر والې شوي وي. الله رب العزت فرمایي د دې انسانانو دا لاسونه او خپې به مونږ سره خبرې کوي، غوږونه به در باندې ګواهي کوي، سترګې به در باندې ګواهي کوي، لاسونه به ګواهي کوي، خپې به در باندې ګواهي کوي، دا زړه به در باندې ګواهي کوي، خېټه به هم در باندې ګواهي کوي چې ما کې ټول حرام را چولي او زه په حرامو خوشحاله کړو ما. نو دا ټول به در باندې ګواهي کوي د قیامت په ورځ، دا د قرآن فیصله ده. لہذا د دې به خاص خیال ساتي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. نبی علیہ السلام فرمائی ہر یو پتاسو کے نگہبان دے، ہر یو پتاسو کی ذمہ وار دے، ہر یو پتاسو کی حکمران دے، او دے حکمران نہ بد خپل رعیت پبارک تپوس کی گی. دلتا محدثین کرام لکھی او کس داسی وی چراغ سر رعیت نوی، او حدیث کے راضی چھے ہر سڑے حکمران دے، نہ کلو چھے دے ٹولو تو شامل دے، نو چھے دے چا سر رعیت نشتا غنب ہم تپوس کی گی. محدثین وی آو ہر انسان دخپل بدن حکمران دے، دخپل و آزاو حکمران دے، دے با ٹول آزاد اللہ دا رضا مطابق استعمالی کے استعمالی نکا، دا ہر انسان نہ بد قیامت پورز دخپل و آزاو بارکی اللہ پاک تپوس کئی، وگون دی سنگ استعمال کری، استرگی دی سنگ استعمال کری وی، جب دی سنگ استعمال کری، دا لاسون دی سنگ استعمال کری، اخپے دی سنگ استعمال کری دی، دا دی ٹول تپوس با اللہ سبحانہ و تعالی دا قیامت پورز دا ہر بندہ نہ کئی.